In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. نن مونږ د سیکنډ ایئر په بایولوژي کې نوې چپټر شروع کوو. دا غي نوم دی ریپروډکشن. مخکې پیژنو چې ریپروډکشن څه دی، بیا به دا ډایګرامیټیکلی زه تاسو ته وښیم. اوس په کې میل ریپروډکټیو پارټس وایو. ریپروډکشن دی ته وایي چې ډیورینګ وچ لیوینګ ثینګز پروډوس اف سپرینګ اف دیئر اون کایند. دا هغه پروسس دی چې پای کې ژوندي ارګانیزم خپل بچي پیدا کوي، خپل د ځان په شان شکلونه پیدا کوي. او دا عمل چې دی، دا ریپروډکشن چې دی، دا د سپیشي د سروایول لپاره انتهایی ضروری دی. که ریپروډکشن نه وي نو بس ارګانیزم خپل عمر پوره کړو، ختم شوی، مړ شوی. دا دومره کیریکټریسټیک چې پکې دي، دا دومره د جین په شکل کې چې پکې نالج دی، دا انفارمیشن دی پکې، دا ډي ان اے دی پکې، دا د څنګه ترانسفر کوي تھرو ریپروډکشن خپل اپ سپرینګ ته. ګوره انسانان دي نو نور انسانان بچي پیدا کوي، نو انسانان نه ختميږي. که بچي نه پیدا کولې بس بیا خو به ختم شي، مړ شي او هغه سپیشي به ختم. خو ریپروډکشن د لیوینګ ارګانیزم لپاره ضروري کیریکټریسټیک دی چې دا ریپروډکشن نو د خپل بچي پیدا کولی شي. بیا به موږ هیومن ریپروډکټیو سیستم وایو. هغه هیومن ریپروډکټیو سیستم چې هغه ډیر کمپلیکس دی او ډیر ایڈوانس دی. ایڈوانس په دې سنس کې دی چې دا هیومن ریپروډکټیو سیستم باقاعده د خپل امبریو کوم ماشوم چې دا غي په خېټه کې انتهایی خیال کوي او څو میاشتې ساتي، او چې بیا خمه چې ورشي گزاره وکي، لکه بیا بار پاتې کېدی شي، به بهر دنیا ته راولي، به بهروم اسینه پریدي، بهرولم هیلپ کوي، بهرولم فیډینګ کراوي، بهریم لوی. نو موږ وایو دا ډیر ایڈوانس سیستم دی، په دې کې د خپل ماشوم ډیر خیال ساتي. سار ارګانیزم به تاسو وینئ لکه د فش پي او هغه په سمندر کې انډي واچي او د بیا پریدي، هغه چې بزن لغټیږي سبا مړ کیږي. کنه د نو ډیر شي ارګانیزم دي او د باډي نه اوټ ساید انډي واچي او الته بچي پیدا کوي، دا غي به هیچینګ کیږي. او هغه ایڈوانس سیستم نه دی، هغه بچي اکثر ضایع کیږي. دا مور ډیر نه همیاشتي په خپل خېټه ساتي او بیا بهروم ډیر خیال ساتي. دا ماشوم د 100 کالو پورې کنه چې 100 پورې هغه لکه غټ شوی نه دی او ګرځي نه، مور خو همیشه خیال ساتي بیا. نو دا ډیر زیات ایڈوانس دی. میل ریپروډکټیو سیستم په کې موږ جدا وایو، فیمیل به جدا وایو. میل ښکاری کمپلیکس خو سنمونه په کې ګران دي چې هغه نمونه زتا آسان کما او ډایګرام په شکل د توخم بیا وتا انتهایی آسان لګي چې میل ریپروډکټیو سیستم خو ګران نه دی. دا به داسې په ترتیب وایو چې یو سلور حصو ته به تقسیم کو. ټیسټیز به وایو جدا، انډي چې وایو ټیسټیز، بیا به ډکټس وایو کم چې پای کې نالۍ دي، بیا د سیګلینډز دي سپیشلایز سیلونه دي چې په کې سیکریشن ورکوي، او ایکسټرنل جینیټالیا د باډي نه چې بهر د میل د ریپروډکشن لپاره کوم ارګن دی پینس چې وي هغه به جدا وایو. نو دا سلور پارت پر سي جدا وایو نو موږ ته آسان شي. مخکې په ډایګرام کې وینئ چې دا څنګه ښکاري، کله چې د فرنٹ ویو نو ته وګوري او دا میلی لکه ګوري موږ ته دا یو سیستم په مخکې مونږ ویل دي چې د کډنی نه یورین راځي د یوریټر په ذریعہ، دا یو یوریټر دی او دا بل بلیډر ته راځي، او د بلیډر نه د یوریترا په ذریعہ د باډي نه بهر ځي. تشي میچازو خبره کومه، یورین د کوم ځای نه کډنی کې فلټر اوټ شو بهر وته. خو وس سیمن چې دوی کته لا د سیمن کنسپټ ناراضي نو سپم چې ته وایي خو لکه بیا به ته سیمن وایو. د سپم چې دی دا سیمن چې دی دا د باډي نه داوم په دی لار راځي، خو دا د بل ځای نه راځي، هغه د ګردون را روانو، دا د ټیسټیز نه. دا ټیسټیز چې دی دوه په میل کې د دې ټیسټیز در باډي نه بهاري، د دې ټیسټیز کار دی چې دا سپم جوړي او دا سپم مخکې راځي او بیا د یوریترا د لار چې دا ډک دا کامن در دواړو د لپاره یو شان ده، یعنی د بری نه په میچازم راځي او په دقه لار باندې د پروسټیټ ګلینډ په جنکشن کې سپم یا سیمن په دې طرف راځي. اوس لږ نور په ډیټیل وایو. لکه مثلا وړاندې پارت ته موږ ټیسټیز وایو، یو ته موږ ټیسټیز وایو، آی اس پکې ولیکه کنه ټیسټیز او آی اس یو لیکه ټیسټیز، نو دا یو ته وایي کنه دا ټیسټیز دی، دا ټیسټیز دی، دا یو ټیسټیز دی او دا بل دی. نو د دې ټیسټیز موږ لږ ډیټیل وایو چې دا څنګه دی. دا ټیسټیز د سراغټ کا وګورو ته په دې د پاس در باډي نه باري د ټیسټیز باره کې خو ته پته را چې دا باډي نه سړي بار دی، یعنی په ابډامین کې دنه نه دي، او کله چې په ابډامین کې دنه نه غلب اپریشن کې او بهر به راولي، ځکه سرجن بهر راولي چې دنه نه 10 سپرمټوجینیسیس نشي کوي، کم کوي. ریزن دا دی چې د اپټیمم ټمپریچر کمی 35 او د باډي 37 راوند اباوت 2 ډیګري کم دی. نو دا ټیسټیز قدرت بهر پیدا کړی د باډي نه چې د ټمپریچر صحیح د باډي مری 37 نه، لکه نن سبا جمع دی کدا بهر دی نو د دې ټمپریچر به کمی، نو سپرمټوجینیسیس به کې خکېږي، او دا په باډي کې دنه نه ویني، باډي خپل ټمپریچر مینټین ساتي 37، بیا بردیم 37 او خاص سپرمټوجینیسیس باندې کېږي. نو یو خدای باډي نه بار دی، یو د پاسه سرمن چې پته یې نه کنه دی ته سکروټم وي، او دا سپیشلایز سرمن ده. دا کم د پاسه پاوچ چې دا تیلې چې د پکم کې دا انډي دي، دا سپیشلایز د سپیشلایز په دې سنس کې دا موومېنټ کوي، دا یو خاص موومېنټ کوي. نو په جمی کې ګوره دا راغونډ شي او په ګرمۍ کې دا پیلو شي غټه شي. نو دا غي فائدہ ده چې دا ټمپریچر ریګولیټ کوي، چې ټمپریچر کمی او سیوا کوي، دا راغي د پاره ده د سکروټم. نو دا سپیشلایز سکین شو. د سکروټم کې چې دنه لړ شو دا ټیسټیز وګورو کنه، نو په دې ټیسټیز کې واړه ډیر شي لابیولز دي، یعنی دا ټیسټیز ډیوایډ کړل لابیولز واړه د سي کوټګي دي پکې، یعنی څنګه چې موږ په کډنی کې پیرامید هغه سټرکچر وړي ویلي د سي وړي سټرکچر دی او ډیر زیات دي، د 250 نه واخله د 300 لابیولز دي په یو ټیسټیز کې. نو دا لابیولز چې دي په دې لابیولز کې دنه بیا نور ټیوبونه دي، دا غي نوم د سیمینیفیرس ټیوب. په یو لابیول کې بیا یو یا دوا یا درې یا څلور ټیوب وي سیمینیفیرس ټیوب، او د سیمینیفیرس ټیوب کار دا چې دا بس سپم جوړي. ګورئ په سپرمټوجینیسیس کې به هم دا ویم چې سیمینیفیرس ټیوبل کار سره سپم جوړول. اوس دا سیمینیفیرس ټیوبل چې دا ریډ دنه یو دوا درې څلور د دې سره خواته نور سیلونه دي، دا واړه دا شنه د دې نوم دی لیډیک سیل. څه نوم دی د مالیکول لیډیک سیل. د لیډیک سیل کار دا چې دا ټیسټوسټیرون پیدا کوي. ټیسټوسټیرون میل
هارمون دی دا خپل فنکشن تاسو وایم کنه سیکنډري سیکشوال گروث کوي ها نو دا لیډ اکسیل نه دا پیدا کوي او په دې سیمینیفیرس ټیوبول کې چې دنه وګورو نور سیلونه دی هغه نوم دی سرټولي سیل هغه سرټولي سیل به د سپم لدل نریشمنت ورکي او ریګولیشن بم کې دا ریټ بم ریګولیټ کوي ځکه انهبین هارمون کې ریلیز کیږي دا ډیټیل به بیا په هارمونل کنټرول کې راځي و سپورټ دا و د ټیسټیس فنکشن و اناټمی و چې ټیسټیس میل ګونیډز دی د میل ګونیډ چې تاسو کوی سره نو ټیسټیس دی او چې میل ګیمیټ سره نو سپم دی ها located outside in scrotum or scrotum بارے کې مې ذکر وکړ چې سپیشلایز سکین دا 25 ګرام پر ټیسټیس دا یو ټیسټیس دا 25 ګرام دا لابیولز په 250 نه 300 دی اپټیمم ټمپریچر 35 ډیګري سنټیګریډ دی د سپرمټوجینیسیس لپاره سیمینیفیرس ټیوبول لپاره د 1 نه 4 پورې پر لابیول په هر یو لابیول کې هاو لابیول دوم رډی دی 250 نه 300 پورې لیډ اکسیلونه دی سره خواته کاریتا ته مو چې ټیسټوستيرون پروډکشن او سرټولیسیل چې نریشمنت کوي پلس انهبین هارمون پروډوس کوي او انهبین هارمون بس کوي بیا ریټ اف سپرمټوجینیسیس کنټرول کوي اوس دا تاسو سپم جوړ شو سپم په کوم ځای کې جوړ شو په دې سیمینیفیرس ټیوبول کې دا سپم به رسول غواړي دا سیمینیفیرس ټیوبول په دې انډه کې دنه نه دی دا د دین اوس رسول غواړي بهر به بوتل غواړي نو د بهر بوتلو د پارا ډیر ش ډکټ سیستم دی ډکټس دي لومبه ډکټ چې دا غینم دی واسا افرینشیا یعنی څنګه چې د لابیول نه کوم ډک بهر تللی دا غینم سره واسا افرینشیا د 10 15 کنه هغه واسا افرینشیا دی هغه دا ټول سپم را کلیک کوي او مخه ته بل یو غټ ډک ته بوزي دا غینم دی اپیډایډیمس هایلی کایل ډکټ دی وي ته ان کایل کې او وګودي کې نو دا شپږ میټره یا 20 فیټ پي نو ډیره غټه ده ها نو دا ولې دومره غټه دی کار دی د دې کار دا دی چې د سپم ارزي ته ورزي ولته سٹور کیږي نو لږ غټ ځای پکار دی نو چې 20 فیټ یا شپږ میټره وګدا نالۍ د نو ډیر سپم به کې راځي دویم نمبر خبره ده چې د سپم الته ارزي سٹور شي او خپل پورا پاور گین کی لکه موټیلیټي پاور گین کی ښه او نریش کیږي خوراک ته ملوي نو د اپیډایډیمس کې څه وخت د پاره سٹوري د دې اپیډایډیمس ته چې کله سټیمولس راشي کنه لکه ډیورینګ انټرکورس سیکشوال انټرکورس چې او د خبر راشي چې تاسو سپم ریلیز کولی نو دی بیا دا چاله ورکی واس ډیفرنس بیا هغه نالۍ د چې د اپیډایډیمس نه بهر تللی ده او واس ډیفرنس د دې انډینم بهر راغلی ده او د سی بره تللی ده د یوریټر نه غیر چاپیره او بیا کوم ځای ته راغلی یوریترا ته د یوریترا پورې دا اوږده نالۍ چې دا واس ډیفرنس ته دې سره واسا وایه کنه واس دواړه واس دی واسا افرینشیا او واس ډیفرنس دا نالۍ چې مخکې ځي او دا سپم پکې ځي نو اوس خو دا لا سپم دي خو د دې سره مخکې بیا ګلینډز دي هغه ګلینډ چې سره شاملېږي نو بیا به دې ته موږ سیمن وایو دا نالۍ ما داسې وي ډکټس واسا افرینشیا مې وي ما وي واسا افرینشیا هغه دي چې د سیمینیفیرس ټیوبول نه سپم کلیکټ کوي اپیډایډیمس ته وړي دا 10 to 20 دي بیا اپیډایډیمس هایلی کایلډ کم ټیوب چې 6 میټر چې مې ویل ته سٹور کیږي د څه وخت لپاره موټیلیټي گین کوي واس ډیفرنس مې وي هغه ایجاکولیټری ډک پم پای کې ویم اوس پرته ویم هغه کې ایجاکولیټری ډک ویم کوم ځای چې بیا دغه شروع کیږي دا ګلینډ شروع کیږي سیمینل ویزیکل او یوریترا په کوم چې یورینوم پاس کیږي پاغي د سپم هم پاس کیږي دواړه کار په میل کې په یو ډک په دې ځای کې کیږي دا خيري ډک چې دا د سپم هم پاس کیږي بار ته وړي د باډي نه سیمن او دا یورینوم پاس کیږي ذکر دی یوریترا نوم په میل کې سم وایو یورینو جینیټل ټریک چې دا یورینوم پاس کوي او دا جینیټیک دا ګیمیټس هم پاس کوي نو دې نوم ځکه یورینو جینیټل ټریک دی صحیح ده خاجي دا موږ وسه د ډکټ خبره وکړه ډکټس موږ وی په ډکټس کې مدلته یو وی تا چې دا ایجاکولیټری ډکټ د ترکیب بل شان ویم کوم ځای چې سیمینل ویزیکل له دا ګلینډ د دینه واخله او بیا د دې یوریترا سره چې کوم ځای کنیکټ شوی دی د واس ډیفرنس دی پارت تاسو نوم وی ایجاکولیټری ډک ها دا ټول واس ډیفرنس ته دی یو پارت تاسو نوم وی ایجاکولیټری ډک دا پکې ام سی کیوز لا یاد کا اوس چې کله د سپم مخ کی راځي او د دې ځای نه پاس کیږي د بلیډر په خوا کې نو دلته یو ګلینډ دی دواړو طرف دی هغه د یو ټیسټیز نه روان دی دا بل دا غي ګلینډ نوم دی سیمینل ویزیکل هغه سیمینل ویزیکل بول خپل سیکریشن ورکی چې واخله دا پکې شامل کا بیا به د مخ کی راځي اوس په موږ سیمن وایو نو دغه به ته پروسټیټ ګلینډ بوته چې زما دا پکې شامل کا دی بولم څه سیکریشن ورکی او بیا به مخ کی راځي نو په یوریترا کې یو ګلینډ دا غي نوم دی بلبو یوریترل ګلینډ یا کاوپرسلیټ دا بول خپل سیکریشن ورکی چې دم واخله او سبتي مخکې د سیکریټ کړي دی اکثر مخکې سیکریټ کوي وجه د توې چې مخکې ولې سیکریټ کوي یو خدای پروسټیټ ګلینډ او پیجن چې په میل کې اکثر په اولډ ایج کې چې کم مشر شي دا غته شي میچازي بنديږي هغه ته شي میچازي ځکه بنديږي چې دا پروسټیټ ګلینډ د وخت سره بیا څه شي هایپرټراپي شي دا غټ شي او دا څه شي باندې خلک یو غوخه شي دا ته شي میچازي بندي شي هغه اصل کې دا ګلینډ بنديږي نو په دې یوریترا باندې زور راولي نو دا یوریترا بند کی چې بند کې د میچازي کې زور نه کوي ولاندې یوریترا د ګلینډ بند کړي یورین نه پاس کی نو سرجن بیا سو کې دا کټ راکټ کې او زیپ کې وکي کنه اپریشن یو کې لکه اوس دا ګلینډز وایي ستول ورکی څه دا ډونډې ګلینډ چې دی اکسیسری ګلینډ دي ته وي خاص سیمینل ویزیکل دا سیمینل ویزیکل ول الکلاین فلوید ورکی الکلاین ځکه ورکی چې سپم د پر الکلاین ضروری دي ها یا به وایوم چې په ویجینا کې اسیډیټي دغه د کمولو لپاره د دې د الکالینټي ضروری د بیسیسټي ضروری د الکلاین فلوید دی ویزیکولیز انزایم دی پکې کاګولیټینګ انزایم دی دا ویزیکولیز انزایم څه کوي چې د سپم او د سیمن د سیمن په شکل کې د سپم بار ریلیز شي باندې څه خبره دا غاړه سخی دا سخت چې غاړه په یو ځای چې تیکی ویسکسي دا د ویزیکولیز د وجې چې ویسکس تیر چا د وجې د ویزیکولیز د وجې چې د سپم لکېږي نه خوراک ته نږدې یو دای خوري
فرکټوز دی پکې دا شوګر دی او دم د سپم لپاره خوراک دی اسکاربیک اسید دی پکې اسکاربیک اسید هم د دې لپاره نیوټرینټس دی او پروسټاګلانډین دی پکې سیمینل ویزیکل نه یو کیمیکل ریلیز کیږي پروسټاګلانډین باډي کې بل ځایونو کې ریلیز کیږي خو دلته چې کوم پروسټاګلانډین ریلیز کیږي دا غي کار سره دوه کارونه دي یو خدا الته په سرویکس کې پلګي په فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې ویمنو سرویکس په ملته په پلګي د میوکس هغه نرمي هغه لیس ویسکس کې یو دا کار کوي او یو بیا په یوټرس نه برس پیدا کوي ریورس پیریسټالسیس هغه ریورس پیریسټالسیس فائدہ دی چې دا سپم دغه د وجې پاسانه موومېنټ کوي او چاته ځان رسي یک دا ولته فرټیلایزیشن کیږي دغه د فیمیل ریپروډکټیو سیستم کې وایو بیا او پروسټاګلانډین یاد لره بیا بس نیکسټ والا دولت خپل سيزونه ورکړو سیمینل ویزیکل وز دا په ایجاکولیټری ډکټ کې مخې ته روان دي دلته نو کوم ګلینډ تر ورسید پروسټیټ ګلینډ پروسټیټ ګلینډ وي زموږه طرف د ملکی اسیډیک فلوید د لګي اسیډیک دی خو اثر ځکه نه کوي جلان دی بیم الکلاین دی او برم الکلاین رالو ملکی اسیډیک فلوید لور کوي کنټینینګ سیټریټ پای کې سیټریټ ټي هایالورونیډیز دا یو انزایم نوم دی او دا به موږ مخکې وایو چې کله یک ته انټری کوي سپم نو دا ډیر اهم انزایم دی او دا هغه وال چې هغه ډایجست کوي نو دا انزایم پکې بیا د مخ کې روان دي نو د کله چې دا پروسس ټولز شروع کی د سیکشوال بیهیویر شروع کېدو نو دا بلب یوریتر یا کوپرز ګلینډ چې د مخ کې یو نرمه غوندې ماده ریلیز کوي د سیمن دراوتو نه مخ کې د میل د پارت نه یو نرمه ماده راوځي هغه ماده کاردار چې هغه الکلاین او میوکس پکې میوکس کار دی چې لوبریکانت کار کوي یعنی پاسانه پکې د سپم تلی شي خوې دی شي پکې کنه لوبریکیشن پکې کوي دا او دویم نمبر میوي چې دا الکلاین دی چې الکلاین دی نو د میچازي کړي چې میچازي کړي د زیبا اسیډیک شوی نو هغه زیاده بیسیک کی چې سپم ځای نشي نو مخکې د درشي د نالۍ چې د پاسل کې د پی ایچ سیوا کې او د بیسیک کی نو سپم ته پاسانه زینو ځکه لیکل چې د بلب یوریتر یا کوپرز ګلینډ چې د پی شیپډ ګلینډ او د کوم ځای کې په یوریتر کې سیکریټیک میوکس ان الکلاید فلوید او دغه په مدد سره بیا د بهر پاسانه راوځي اوس دا چې بهر جوړ شو د نن او بهر راوځي دې ته موږ سوایو سیمن موږ ته سپم وسنه وایو سپم کو هغه سیلونو چې کوم په سیمینیفیرس ټیوبول کې جوړ شو دې ځای پر راو رسید او د ګلینډ چې د خپل سیکریشن ورکړ دې ته موږ سیمن وایو نو سیمن څه شی دی وایډ سټیکی میکسچر اف سپمز د سپم سیلز دی پلس سیکریشن اف اکسیسری ګلینډز د درې اکسیسری ګلینډ چې موږ وی دا هغه سیکریشن دې ټول ته موږ سنوم وایو سیمن سیمن چې د 2 واخله د 5 ml پر ایجاکولیشن یعنی یو پیر شي ایجاکولیشن کوي کنه او د باډي نه پکې سپم وزي نو هغه سوی د 2 واخله 5 ml پورې یعنی ته چې ټیسټ لا یو پیر خپل د سیمن کوانټیټي ورکای نو هغه سوی د 2 واخله د 5 ml پورې او پی ایچ سی 7.2 نه 7.6 او د 20 میلیون نه د 150 میلیون سپم پر ml پوری ته به خپل ټیکسټ بک فالو کړئ چې سوی لیکلی کنه ته 400 میلیون لیکلی نو ورسره پر ډے وي پر ډے سپرمیټوجینس کې سو سپم پروډوس کیږي 400 میلیون پوری سپم کنه او بهر حال ته کتاب دی خپل فالو کا او 20 میلیون نه 150 میلیون سپم پر ml یعنی دا 2 to 5 ml پر ایجاکولیشن دا خو سیمنو پر سیون کې کله سپم سیلونه شمارم نه به 150 میلیون پوری او کله 20 میلیون نو کم شي کنه نو بیا په دا میل چې دا اکثر سي سټیرایل انفرټایل په انفرټیلیټی کې وایو دا په ډیټیل وي د انسیبم چې تر سم ریفرنس نه ولیکو دا ستا ټیکسټ بک کم یو ټیکسټ بک ته فالو کوي کې پی او فیډرلی دا اکارډینګلی هغه انسی طریقه هغه ټولي صحیح دي خام خو ریفرنس مختلف ځایونه راغستي یو مختلف اکثر د انسی مختلفي نو تا فالو کوو چې ستا په ټیکسټ بک کې مونږه میل ریپروډکټیو سیستم وی او کتر ډایګرامز تاسو سمجھ کې راغلي نو تاسو بیا هیڅ مسله نشته د فرنٹ ویو دی او د ساید ویو دی دا فرنٹ ویو نو مخینه چې ګوري نو مسانه او دغه شاندار پینس دی دا پورا ارګن سره دی پینس یوري تر صرف پکې دی نالې ته په کوم چې د میچاز را رواني د بار نه چې د سړی دا پورا ارګن وای د دینوم بسې پینس ښا ایکسټرنل جینیټالیا ته وي دا پکې مونږ جدا بیا ایکسټرنل جینیټالیا د سلورم نمبر ولیکل چې پینس سره ایکسټرنل جینیټالیا ته په 4 نمبر دا هډینګ وکړه 3 پورې هډینګ ما ورکړل کنه په 4 نمبر هډینګ ولیکل چې ایکسټرنل جینیټالیا او دا غینوم ولیکل پینس صحیح ده ریپروډکشن ډیفینیشن مې راته کو چې خپل بچی پیدا کولو ته ریپروډکشن وي د خپل ځان پشان بیا میل ریپروډکټیو سیستم موږ وی هغه ما په سلور پارټس کې تقسیم کو یو ټیسټیز ډیر هم پای کې بس پم جوړې ده کنه دا ټیسټیز دا دوه چې مخې نه کاری بیا چې ما یو غټ کو او ساید وی وتا ولید نو په دې ټیسټیز کې چې کله سپم پیدا شي په سیمینیفیرس ټیوبول کې نو دا پروډکټ په سیستم په ذریعہ مخې ته ځینو پروډکټ کړو بیا چې واسا افرنشیا او بیا اپیډایډیمس بیا واس ډیفرنس او بیا په ایجاکولیټ ډکو کوي او اخر کې یوریتر وي د دې ډک په ذریعہ بارزي او سره ګلینډز رومبه ګلینډ سره کوپر سوري سیمینل ویزیکل شامل شي او بیا سره پروسټیټ ګلینډ او بیا سره دلته کوم ګلینډ شامل شي او کوپرز ګلینډ یا بلبو یوریتر ګلینډز دوی خپل سیکریشن ورکول اخر کې سیمن جوړ شو هغه سیمن چې نو هغه وسو د څه کار کوي چې د میل دا ګیمیټس دی د فیمیل باډي ته د پینس په ذریعہ ورسي د پینس یا ایکسټرنل جینیټالیا کار سره پینټریشن انټو د فیمیل باډي اول ته د سور کې د سپم او د سیمن پورا الته ورسي چې فرټیلایزیشن شي او ریپروډکشن شي کنه نو یو ګیمیټس د دې طرف نه لاړ هپلاید ګیمیټ یعنی په کوم کې چې هاف نمبر اف کروموسوم دی او بل په یک کې د فیمیل نه راشي د فیمیل په باډي کې فرټیلایزیشن ځکه کیږي چې الته بیا د ماشوم چې د سمیاشتو پورې ایثار شي او پروټیکشن شي موږ ځکه چې د هایلی اډوانس سیستم دی ها که هایلی اډوانس سیستم نه نو بهر په ډن کې به میل سپم ریلیز کړي او فیمیل به ایګ ریلیز کړي بهر به ماشوم پیدا شي د میانو په شان خو نه د ډېر اډوانس پروټیکټیو سیستم دی هوپ چې دا به ما سمجھو کړی تاسو ته نیکسټ لیکچر پورې اجازه راکړئ الله حافظ